بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې مو د HTML پر ځینو عناصرو باندې بحث کړی و. نن ورځ راځو د HTML کوم متن چې د مخکینی عناصرو په واسطه لیکل شوی دی د هغې بڼه ور بدلو، یعنی څنګه کولی شو چې د HTML په ټیکس موږ فارمټ کو تبدیلی کړو. نو نن به په دې باندې خبرې وکړو. اوس لومړی راځو ټیکس ایډیټر خلاصو. دا چې موږ سبلایم استعمالو دا به خلاص کو. دا به سیو کوم په ډیسکټاپ باندې. دې ته نوم ورکوم، لکه هر نوم زه ورکولی شم. ما مخکې انډیکس ورکولو، اوس کېږي چې زه ټیکسټ فارمټ ورته ولیکم. ټیکسټ فارمټ ډاټ HTML. د HTML هماغه پخوانی کوم کوډینګ چې دی، کوم الیمنټس چې دي د کوم لیکل چې ضروري دي هغه لیکو. دلته به پیج ټایټل ولیکم چې ټیکسټ فارمټینګ. البته دا ټیکسټ فارمټینګ د HTML دی. اوس مخکې مو چې کوم ټیکسټ لیکل، لکه ما H2 لیکو هیډینګ لپاره، فرض که زه ټیکسټ فارمټینګ ان HTML لیکم. همداسې پاراګراف مو هم لیکو. this class is going to show you how to format your text. دا دوه نارمل موږ د H2 او د P ټاګ په مرسته لیکنه وکړه، غواړو دغه ډسپلی کو. دلته تاسو ګورئ چې یو H2 دی او بل د هیډینګ په مرسته موږ ټیکسټ ډسپلی کو، او بل د P ټاګ په مرسته. دا نارمل ټیکسټ دی، نارمل متن دی. اوس که چېرته په دې کې ځینې کله کله موږ غواړو چې په لیکنه کې د یوه کلمه یا ځینې برخه د نورو برخې څخه جدا وي، نو دې دپاره موږ هم ځینې عناصر لرو چې یو به ستاسو سره شریکو. د مثال په ډول زه لیکم this is bold text. اوس دلته دا بولډ چې دی دا د نورو نه ډبل دی، نو بولډ دپاره زه B ټاګ لرم. نو دغه B ټاګ چې دی دا د ټیکسټ د فارمټینګ دپاره استعمالیږي. که چېرته دلته موږ اوس راشو، دلته بولډ ټیکسټ ده. دا چې دلته ټیکسټ هم بولډ دی، علت یې دغه دی چې دا ما اوپننګ ټاګ لیکلی خو کلوزینګ ټاګ مخته فارورډ سلیش لیکلی کېږي، ما هغه نه ورته لیکلی. اوس که چېرته وګورو نو اوس به یوازې دغه بولډ ډبل شوی وي، نو دا د دې دپاره استعمالیږي. یو بل دې ته ورته موږ یو بل ټیکسټ هم لرو، هغې ته موږ سټرانګ ټیکسټ وایو. کوم ضروري ټیکسټ چې کله موږ یو متن لیکو، یو پاراګراف لیکو، کیدای شي 200-300 لاینه وي، نو په هغې کې یو لاین یا یوه جمله ډیره مهمه ده، نو موږ کولی شو د سټرانګ په مرسته هم هغې ته تغییر ورکړو. دلته زه لیکم چې سټرانګ. دغه هم د بولډ وظیفه ترسره کوي، خو لږ توپیر لري. کله کله به تاسو ورډ کې لیدلی وي، موږ یو نارمل ټیکسټ لیکو، دا یو ټیکسټ this is italic. ایټالیک د چی دپاره استعمالیږي؟ کله چې موږ لږ کوږ وي، د دې دپاره موږ ایټالیک استعمالوو. نو ایټالیک په سر کې آی راځي، نو دلته هم د آی په نوم یو ټاګ موږ لرو چې ټیکسټ د نورو نه بدل دلته موږ ته ډسپلی کوي، لکه ایټالیک چې دلته تاسو ګورئ. د دې دپاره چې لاندې لږه صحه وي، نو BR ټاګ موږ مخکې ویلی دی، زه 2-3 BR ټاګونه استعمالوم. یو دې ته ورته یو بل ټاګ هم موږ لرو
موږ غواړو په یو شي باندې ډېر تاکید کوو emphasize د دې لپاره em په نوم موږ ټاګ لرو دا کوډ څنګه کوي ایټالیک کوي کله کله موږ یو ټیکسټ لیکو خو په هغې کې یوه برخه موږ غواړو چې هایلایټ یې کړو لکه مثال د خبرې marked this is marked text د دې لپاره که چېرته موږ 200-300 لاینه کوډ ولرو نو موږ غواړو چې هغه کوم ریډر چې د زموږ او ستاسو ویب سایټ ګوري نو په هغې کې باید د ده سترګې د ټولو نه مخته په دې باندې صحیح ولګېږي ځکه چې دا د نورو په نسبت مهم دی نو د دې لپاره موږ مارک په نوم ټاګ لرو دلته تاسو ګورئ چې دا هایلایټ شو هایلایټ په دې مطلب چې بیکګراوند یې لږ څه زیړ شانته شو چې د نورو نه مختلف شو همداسې که چېرته موږ یو بله لیکنه ولرو لکه پاس موږ H2 استعمال کړو H2 کې لیکم چې this is small as compared to other text دغه سمال زه غواړم چې د نورو نه مختلف شي موږ د سمال په نوم ټاګ لرو که چېرته موږ دا سمال وګورو د نورو په نسبت دغه وړوکی دی همداسې موږ بیګ هم لرو اوس کله کله موږ یو پاراګراف لیکلی وي خو په هغې کې زه غواړم په یو څه کې تغییر راولم لکه زه لیکم this text this is deleted text یوه برخه موږ غواړو چې هغه له منځه یوسو خو وی هم خو بیا هم موږ خپل ریډر ته لوستونکي ته وایو چې دغه برخه چې ده یا د کلمه یا د جمله ډیلیټ شوې ده نو ډیل په نوم موږ ټاګ لرو په دې باندې صرف یو کرښه کش شوې ده چې مطلب دا نور د استفادې وړ نه دی لکه موږ چې وایو چې ریموو دا موږ ریموو کړې ده کله کله موږ یو پاراګراف یا یوه لیکنه کړې وي غواړو په هغې کې this is inserted text موږ یو څه پکې ور اضافه کوو لکه اډ کوو د دې لپاره موږ انسرټ استعمالوو INS د انسرټ مخفف دی لاندې صرف انډرلاین شوې ده مطلب دا یو لیکنه دا کوم چې مخکې نه وه اوس موږ ور اضافه کړې ده چې دا هم د فارمټینګ یو بیلګه ده همدغسې دې ته ورته کله کله موږ ریاضیکي متن هم لرو د مثال په ډول که چېرته زه ولیکم چې x په قاعده د 2 همداسې ولیکو چې همداسې صرف x په قاعده د 2 مساوي کېږي همداسې 2x چې داسې چې لیکو ریاضي چېرته اوس دلته راشو موږ قاعده نه ده لیکلې دا 2 دا مطلب چې x 2x نو دا ټول نارمل دي خو اوس عموما قاعده چې دا هغه د نور ټکس نه نسبتا لږه لاندې وي ځکه چې بیس لاندې راځي نو دې لپاره چې 2 لاندې راشي صرف 2 موږ قاعده کوو نو دې لپاره یو سب په نوم ټاګ موږ استعمالوو سب مطلب سبسکرپټ هغه ټکسټ چې د قاعدې په ډول استعمالیږي نو دا x په قاعده د 2 شول موږ دا هم لیکلی شو کله کله داسې کېږي چې موږ یو بله
جمله ریاضیکي جمله لرو لکه x مربع داسې کوو چې قوس شروع x جمع y کل مربع مساوي کیږي د x مربع جمع 2xy پلس y مربع. داسې مطابقت موږ لرو. که چېرته موږ دا ډسپلی کو نارمل عادي داسې لیکل شوی چې دلته توان نشته پکې، نو د دې لپاره چې توان ولیکو موږ صرف دوه غواړو چې توان ته یوسو، نو موږ سوپرسکرپټ لرو SUP د سوپرسکرپټ لپاره استعمالیږي. اوس ټول توانونه چې موږ غواړو ولیکو نو دلته x مربع دی، زه ورته سوپرسکرپټ لیکم. صرف د دوه چې دي دا په دې کې بندوم ځکه زما توان صرف دوه دی، دا نور لیکل چې دي دغه زما توان نه دی. که چېرته بیا ډسپلی شي دلته x جمع y مربع مساوي کېږي x مربع جمع 2xy پلس y مربع. نو داسې دې ته وایي ټکس فارمټینګ چې موږ تاسو ته وښودو. په راتلونکي ویډیو کې به موږ په کوټیشنز باندې وغږیږو، همداسې به د HTML په کمنټس باندې وغږیږو. تر بیا ښې چارې د الله په امان.